خپل کلی پردی خار د خار د شور د لګو چې تنگ شم د کلی غیږې ته ځان ورسوم سر شم په پولو په پټو د کلی د فطرت غیږې ته ځان ورسوم سر ورته کیږدم جولۍ کې غلی چې د مور غیږې ته ځان ورسوم چې لږ سا واخلم مور مې وایي کلی ته سله دشمنو له راځي دوستان پردي شو ستا خپلوان پردي شو خوشي محفل ته چا لیدو له راځي ولې د لوی خار سینه تنګه شوه سو چې ته د کلي کوټه ګوله راځي حجرې ډاګونه ټول شاړ شاړ پراته دي لوبې کوڅو کې ماشومان نه کوي لونه ګډ دي غوبلونه ګډ دي خو اشرونه دیکانان نه کوي ورورولۍ لاړلې تاله ترغه شوې ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي ورورولۍ لاړلې تاله ترغه شوې ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي ګودر شته مازیګرونه شته دی نه نظرونه شته نه جنګ شته دی شته دی بلا ځوانان شته د ادم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی بلا ځوانان شته د ادم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی د درخو تورې سپورې زلفې شته دی خو نه پانځیب شته دی نه شړنګ شته دی په دار ختلي د الفت داوېدار مینې اوس دلته په پیسو کېږي د څو خانانو باچایي جوړه ده ستاینې هم د څو سړو کېږي که څوک کوي دلته کې حق خبره ګمان پې زر د لیونو کېږي که څوک کوي دلته کې حق خبره ګمان پې زر د لیونو کېږي نو د دمې ځای نه لري غېږه کې اوس دا هغه سوری هغه ګل کلی دی اختیار ټول پردو لاسونو کې دی ستا په نامه دی خو د بل کلی دی که دې ته کلی وایې ژوند داسې وي نو بیا راځه دغه دې خپل کلی دی نو سا مې ډوبه شي په زړه مې سیادلي راشي بس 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 دا آواز مې خولې له سم د لیونی راشي مورې مورې بیا څله مونږ ژوندي یو څله سا اخلو مونږ دلته به څنګه مینه خوره شي ورورولي راشي زه به راځمه زه به راځمه اوس رخصت راکړه چې کله دلته امن شي مینه شي خندا شي خوشحالي راشي زړموړی پاسېږم د مور غېږې نه زړموړی پاسېږم د مور غېږې نه راشم د خار لګو لګو له راشم د کلي روغ لیونی نشم لیدی راشم د خار سب لیونو له راشم بیخ د خودغرزه خپلولو دي وځي راشم د خار پردو پردو له راشم.